خدایا تلری پو عمل دا جنت افغانستان پر نړی غړو سر لړی او اوچت افغانستان. بسم الله الرحمن الرحیم. د ملي ټلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو سلام ستړي مشئ. زه حبیب الرحمن صفایم او تاسو د ځنګړې خپرونې لیدونکي یاستئ. په نننۍ خپرونه کې راسره د نشئ توکو په وړاندې د مبارزې معین ملا عبدالحق اخوند همکار مېلمه دی چې د سره به د همدغه معینیت په وروستیو لاسته راوړنو فعالیتونو او راتلونکو پلانونو باندې خبرې ولرو. موږ صاحب ستړي مشئ، خپرونې ته په خیر راغلئ او ډېره زیاته مننه چې موږ د خپرونې لپاره وخت راکړ. جوړ وسئ، په خیر راسئ. موږم آماده یو انشاءالله چې ستاسو سره کار ودان. ډېره زیاته مننه. د نشئ توکو په وړاندې مبارزه او نشئ توکي خپله یوه نړیواله ستونزه ده او یوازې افغانستان نه چې بلکې ټول نړۍ ورسره مخامخ ده. په پیل کې کله چې اسلامي امارت افغانستان ته راداخل شو یا بشپړ حاکمیت د افغانستان اسلامي امارت په لاس کې واخیسته، دغه پدیده په افغانستان کې ډېره پیاوړې وه او کرکیلې، قاچاق، استعمار دلته په افغانستان کې بیخي زیات و. څنګه وتوانېدلی چې دغې پدیدې په وړاندې پیاوړې مبارزه وکړي او په بشپړ ډول له افغانستان څخه ورکه کوي؟ نحمده و نصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دا واقعا یو ډېر دروند او ډېر سخت کار و، ځکه چې په تیرو شلو کلونو کې د دې دپاره پر ځای د دې چې د دې مخ ونیوه سي، دې ته وده ورکوه سوې وه او د دې کرکیله زیاته سوې وه، معتادین زیات سوي وه، قاچاقبر زیات سوي وه. خو چې کله اسلامي امارت حاکم سو، پتح راله، د جناب امیر المؤمنین حفظه الله اولنی اقدام او قوي اقدام هم دا و چې په افغانستان کې مواد مخدر ممنوع اعلان کړه او د هغه حکم سره سم دم په ټول افغانستان کې د مخدره موادو معینیت د مخنیوي معینیت د دې د مخنیوي دپاره هلې ځلې شروع کړې او خلکو سره یې تفاهم وکړي او ټولو خلکو ته پوهاوی ورکړي، په اضرارو یې خلک پوه کړه او عملا د دې د مخنیوي دپاره اقدامات شروع کړه، چې الحمدلله ډېره ښه نتیجه یې ورکړله او کار و نتیجې ته ورسېدی. یو خو ټول خلک د حکم تابعداري یې وکړله چې هیچا زموږ سره کوم مشکل جوړ نه کوي او ښه په ورین تندي باندې خلکو دې حکم ته لبیک وویلی او نور د کار د کوکنارو د کرکیلې څخه لاس واخیسته. ستاسو په پالیسي کې تغییر نظر تیرې پالیسي ته څه وه؟ ځکه پخوا هم یا تیر نظام هم د همدې دپاره هڅه کوله، همدا یې شعار و چې موږ د نشئ توکو په وړاندې مبارزه کوو او شل کاله چې امریکا او افغانستان ته راغله، د هغوی د راتلو راتلو یو علت هم دوی دا یادوه چې موږ د نشئ توکو په وړاندې مبارزه کوو. هغوی څنګه کامیاب نه شول او تاسو له کومې پالیسۍ څخه کار واخیسته چې بالاخره کامیاب شولې پکې؟ دلته نیت مهم دی. د جناب امیر المؤمنین حفظه الله نیت دا و چې دې د شر څخه د خپل ولسونه په امان کې، دا کوم ضرر چې افغانستان ته رسیږي دا ضرر ډېر خطرناکه ضرر دی، په ډېره غټه کچه باندې دی. نو نیت هم دا و چې د خدای دپاره یې همدغه کار وکړي. نو په دې کې موږ نه دنیا ته کوم خواهش کړی دی چې موږ سره د پیسو همکاري وکړي، نه موږ دا خواهش څنګه کړی دی چې موږ اول تاسې موږ ته پیسې راکړي بیا به موږ دا کار کوو. نو اول دا شی چې دی پر یو ډېر ښه نیت باندې بناوو، نو ځکه چې د دې نتیجه مثبته راوته. په تېره شل کلنه دوره کې تاسو معلوم چې په میلیاردو ډالر دلته مصرف شوه، هغه ډالر پر دې کار باندې نه دي مصرف شوي، هغه په قتل ته چې کومه فیصله اراده وه هغه د پیسو د راټولولو دپاره اراده وه چې پر دې باندې پیسې ټولې کړي او د دنیا څخه پیسې واخلي او نور په حقیقت کې هیڅ نه وه. او زموږ اراده د دې کار د بندولو وه چې کار بند کړو نه پیسې، نو په دې واجب باندې الحمدلله موږ نتیجې ته ورسېدو. یعنی هدف دا یعنی د دې خدمات معلومیږي چې د دغې پدیدې بندول یا د دغې پدیدې خدمات په افغانستان کې دا د اسلامي امارت خپل غوښتنه وه، نه د نړیوالو پرمایش یا د غوی د پاره دا کار تاسو شي، بلکې د امارت خپل غوښتنه او خپل ضرورت چې دا پدیدې په افغانستان کې ختم شي، د نشئ توکو په وړاندې جدي مبارزه وشي. بیخي سل په سل کې دا حقیقت چې اسلامي امارت د خپل ولست ښه سالم آینده لپاره چې د مخدره موادو د ضرر څخه په امان سي، د دې په نیت باندې په دې کې څه شرعي احکامات دي، نو هر شرعي اړخ ته کتل سوي دي، هم ولسو ته کتل سوي دي،
نو نتیجه دا سو چې دا باید بند سي. او الحمدلله موږ وینو ښکاره نتیجه چې اوس موږ نوی نوی نسل هیڅ معتاد نه وینو. په ټول افغانستان کې که تاسې اوس سروې وکړئ نوي خلک به تاسې پیدا نه کړي چې هغه یا کشران یا مشران چې هغه دي اوس معتاد شوي. نو دا څونه یو غټه لاسته راوړنه ده. مهین صاحب، ښه ده دغه دیني اړخ ته تاسو اشاره وکړله، لږ ذره یې واضحه کړو، ځکه په اوسني عصر کې ځوانان او یا هغه څوک چې دغه کرکیله کوي هغوی ته د دیني اړخه دا ستاسو یو پیام څه دی چې د دیني اړخه د دغې پدیدې کرکیله او استعمال څه ډول دی او څونه خودداري باید ځینې وکړي؟ په دې کې واقعیت دی چې دا د اسلام د نظره د شریعت د نظره دا حرام دی، د دې سکول، د دې څه استفاده کول، د دې څه بیا نشه اخیستل، دا حرام کار دی. نو په دې خاطر باندې چې یو خو د ده وجود خرابیږي، د ده زندگی خرابیږي، موږ تاسې ښکاره شاهدان د صحنې چې په دې پولي سوخته کې تقریبا چې موږ راټولوله اوولس مړي موږ دلته په دې مردار اوبو کې پیدا کړله، یعنې د دې زندگی دغه حالات ته رسېدلې وه چې نور هغه مړی لا هم په یو عزت باندې نه و پټ سوی، هغه هم دلته په دغه مردار اوبو کې پاته و پراته وه. نو د اسلام د نظره چې دغسې یو حالت ته څوک رسېږي چې دومره بد حالت رسېږي د نشې د وجې دغه سوچ پوچ حرام دی. نو په دې خاطر باندې د اسلام د شریعت له نظره هم د دې کار بندول ضروري وه. ښه، د کرکیلې د مخنیوي په خاطر باندې تاسو په ولایتونو یا په مرکز کې ټیمونه ورته انتخاب کړي دي چې د هغوی وخت ناوخته سروې وکړي، هغه سیمو کې چې پخوا کرکیله کېدله د هغوی مخنیوی وشي بیا خلک دغه کرکیلې ته مخه نه کړي؟ موږ دوه کاره کوو، یو پوهاوی کو دوامداره، موږ دلته د هماهنګۍ په نامه ریاستونه لرو او همدارنګه په ولایتو کې موږ د نورو وزارتو سره کومک غواړو چې هغه زموږ سره په دې هکله مسلسل همکاري وکړي. څوک سره همکاري کوي؟ یعنې موږ سره د دعوت ارشاد په دې کې، یعنې حج اوقاف وزارت زموږ سره همکاري کوي، د منابرو د لارې او امر معروف وزارت زموږ سره همکاري کوي. هغه هم خپل په د بیانو کې خلکو ته بیان کوي چې دا حرام دی او د دې سره لاس واخلي. نو زموږ سره مختلف نور وزارتونه، صحت وزارت زموږ سره همکار دی. نو په ټولو باندې موږ کوشش دا کوو چې خلکو ته پوهاوی ورکو او خلک ذهنان دې ته تیار کړو چې نور د دې شومې په دې سره لاس واخلي. ښه، اوس په افغانستان کې یعنې کرکیله شته، داسې فیصدي لري؟ داسې خو موږ الحمدلله په هغه کم تعداد چې په افغانستان کې تریاکو ګونې هیڅ نشته، خو البته په بعضې پټو ساحو کې مثلا عام مځکې هېڅ چا نه دي کرلي په ټول افغانستان کې، خو بعضې خلکو داسې څه بې اطاعتي کړي هغه خپل د کور په باغچه کې چې هغه خپل د کوره سره یو کوچنی باغچه لري، نیم جریب و یا در نیم جریب هم کمه، په داسې اندازه کورو کې بعضې خلکو کرلي وه چې هغه هم د اسلامي عمارت مخدره موادو د معینیت د پولیسو له خوا سه هغه هم د بین یوړه سوه. ښه، صحیح ده. داسې هغه شته، د ارقام شته چې په دې وروستیو کې تاسو څونه مثلا نیولي دغسې، لکه تاسو مخکې یادونه وکړه چې مثلا په کورونو کې یا باغچو کې چا کرلي دي، شته داسې کومې پېښې په دغه سږ کال کې چې تاسې یادونه وکړئ؟ بلې، دا پېښې وې، خو دونه غټ تعداد یې نه و چې اوس موږ په دې باندې بېخي ارقام جوړ کړو. ښه، خو داسې په کم تعداد باندې زیات په ټول افغانستان، مهم ورته هلمند دی، مهم ورته جلال آباد دی، مهم ورته فراه او کندهار دی. په دې ولایتو کې موږ الحمدلله بیخي ډېر بیخي ګونې هېڅ نه درلوده. صحیح ده. طب یو په بدخشان کې یو څه ناڅه کښتونه کرسوي وه، هغه هم یو سوی تفاهم سوی وه، خلک د لرې ساحو خلک دي، هغو دا فکر کړی وو چې په نورو ولایتو کې دا کرکیله سوې ده. بیا موږ د امیرالمؤمنین شیخ صاحب په حکم باندې د امارت یو څو مشهور مسؤولین ورلو، هلته مو خلکو ته پوهاوی ورکړي، هغو ته مو وویل چې په ټول افغانستان کې بندې هېڅ اجازه نه لري. نو کومو خلکو چې کرلي وو مخکې در مخکې، هغه هم بیا زموږ سره بعضې خلکو خو خپله مات کړه، بعضې بیا د اسلامي عمارت مجاهدینو د خواسه مات شوه. نو داسې یو کوم مشکل نه دی پېښ شوی. صحیح شو، یعنې دغه د بدخشان موضوع حل شوی، دغه خلک ناراضه نه و د هغوی د رضایت لپاره بیا څه وکړو؟ خلک یې دونه جوړ خلک دي الحمدلله، داسې ولس دی لکه دا زموږ د نورو ولایتو په دي، د هغو فرق نشته. څونه موتې خلک چې هغه و، خو داسې څه یو مخکې ما ورته وویل چې هغه یو سوی تفاهم راغلی و، هلته یو داسې فکر پیدا شوی و چې په نورو ولایتو کې هم داسې ډېر مشکل نشته. نو دا بعضې خلکو په هم داسې په عوي مځکو کې نه وه، په لرې اطرافو ساحو کې دوی کرکیله کړې وه، خو هغه ټول د بینه ولاړه او موږ انشاءالله هلته د کوم
داسې یو مشکل سره نه مخ شوي چې هغه د دې مخه نیوه شوي چې موږ یې نه کومات خو ټول د بین ولاړ الحمدلله. بیا بدیل یوه مهمه موضوع ده د کوکنارو د بدیل یا د نشه توکو بدیل چې په افغانستان کې ډیر رواج او ډیر کېدل افغانستان کې تقریبا د جنوبي ولایتونو کې زیات و بیا جنوب لویدیځ ولایتونو کې بدیل باندې فکر کړی زراعت وزارت سره په هماهنګۍ باندې هغوی ته بدیل معیشت څه شی ورکوئ؟ موږ د دې په خاطر نه چې موږ تریاک ورماتو نو دوی ته په یوازې کې څه ورکوو. زموږ ټوله تمرکز د ټول اسلامي امارت چې څونه همکاري په واسه کې د خپلو ولسونو سره خپله همکاري کوي. تاسې وینئ ښکاره چې زموږ په واسه کې بندونه دي، بندونه جوړوو، سړکونه ورته جوړوو، زراعت لارې سمور دوی ته اصلاح شوي تخمونه ورکوو. یعنی موږ خامخا چې د اسلامي امارت په واک کې څه یې هغه د خپلو ولسو سره شریکوي، نو په دې کې زراعت وزارت هم خپل پوره کوشش کې لګي اخته دي. زه معلومات لرم چې دوی د اصلاح شوي تخمونه راوړي او کوم دوی چې کوم کښتونه کوي د هغو دپاره د بازار موندنې دپاره کوشش کوي. یعنی ډېر کوشش روان دی چې زموږ خلکو ته ضرر ونه رسیږي او دوی ته د تریاکو پر ځای نور داسې تخمونه ورکړي چې په هغه کې د دوی هغه جبیره وسي. بله، درې کاله شو تقریبا چې دا مبارزه روانه ده د نشه یي توکو په وړاندې. حتما مو د بدیلونو نتیجه هم لیدلې وي. د خلکو رضایت څنګه د بدیل څخه د دغو نشه یي توکو؟ اصل کې خو تاسو ته معلومه ده چې دا یو د دې هغه تاوان خو موږ په افغانستان کې چې لیدو نور دنیا ته هم و. موږ په دې کې کوششونه دا هم کړي دي چې زموږ سره د نور نړۍ هم په څنګ کې ودرېږي او زموږ سره همکاري وکړي. زموږ ته د بدیل معیشت په برابر باندې خاص توجه وکړي چې در څو خدای مکړه زموږ ولسونه متضرر نه سي. خو الحمدلله زموږ زراعت وزارت، انکشافیات وزارت، همداسې د امارت مشرتابه همیشه په دې فکر کې دي چې زموږ ولسو ته داسې یو لارې پیدا کړي چې هغه دوی ته اقتصادي وده ورکړي، یعنی نور اقتصاد نور لارو سو پیدا کړي. نو اوس تاسې خبر یاست ډېر زیات چکټمونه جوړ شوي دي، پروش کالونه جوړ شو، سږ کالونه جوړیږي چې دا خود په خود په زراعت کې ډېره غټه فایده کوي. یعنی زراعت مخ ته وړي، اوبه زیاتیږي، مځکه آبادیږي. دا چې آبادي شو خود په خود زراعت ډېریږي. زراعت چې ډېر شو د خلکو دغه مشکل سره حل کیږي. او په نورو ساحو کې ډېر کې مثلا اصلاح شوي تخمونه تقسیم شوي دي په ډېرو ساحو کې په ولایتو کې. الحمدلله موږ داسې نارضایت ته خلکو نه دی لیدلی چې یو څوک بیخي په دې باندې ناراضه وي چې موږ تریاک مات شو او موږ په مقابل کې هیڅ نه لرو. په هلمند کې خود په خود خلکو پنبه ته مخه کړې ده، پنبه دانه چې هغه اوس هلته ورسې شل دېرش غټې کارخانې هلته ورته جوړې شوي دي چې اوس د دغه هلمند پنبه هلته بیا پروسس کېږي بیا ځي نورو ملکو ته. یعنې دا خود په خود هغو د خپلو مې ابتکار وکړي بس په بدیل یې خپل ځان او خلک خپله ترې راضي دي. صحیح شو. مخکې مخکې ما یادونه وکړله په پیل کې چې دا یوه داسې ستونزه نه ده چې یوازې په افغانستان کې ده، نړۍ هم د دې ستونزې نه سره ټکوي او دا د نړۍ دپاره هم یو ناوړه پدیده ده مخدره توکي. دوی د سره په دغې مبارزه کې څومره همکاري وکړه؟ نړۍ د سره لاس کړی دی په دغې برخه کې که نه یوازې په خپل ځان باندې د اسلامي مرده مبارزه کړې ده او صفر ته راوستې ده؟ درجه موږ خپلې هلې ځلې نه دي سومغولې د ټول دنیا سره چې دلته زموږ لاسرسی ورته کېدی موږ د هغو سره ناستې کړې دي، ورسره کښېناستلي یو، دا خپل مشکل مو ورسره شریک کړی دی او دا م ورته ویلي دي چې تاسې مخکې دلته په میلیاردو ډالر مصرف کړه او د دې لپاره مو مصرف کړی چې د مخدره موادو مخنیوی وکړي. خو تاسې ولیدله چې مخنیوی نه دی سوی بلکې زیات شوی دی. اوس چې ټول دنیا پر دې باندې اقرار کوي چې په افغانستان کې مخدره مواد صفر ته راغلي دي، خو بیا هم تاسې په دې کې زموږ سره هېڅ همکاري نه کوي او په هېڅ نوه همکاري کې ځان نه راسره شریکوي. نو وعده وکړي دلته زموږ سره چې موږ په دې کې همکاري کوو. عملي همکاري نه ده شوې. دا اوس په دوحه کې دا درېمه غونډه کې زموږ نمایندګان هلته تللي وو چې یو ځانګړې موضوع یې د رشید توکو باندې مبارزه وه، یو خاص ایجنډا د مخدره موادو پر برابر وه. خو ټول دنیا دا زموږ فعالیتونه ولیدله، ټول په دې باندې اقرار وکړي چې واقعي دلته کار شوی دی او دلته وضعیت هم داسې و چې کېدای شي د دنیاوال دلته اعلان وکړي زموږ سره د همکاري. نو خو بیا هم خلک خاموشه پاتې شوې نه کړه. خو موږ چې اوس اورو د یون ډي سي څخه د هغه وایي چې اوس څه ناڅه ملکو موږ ته فنډونه راکړي دي، لکه د جاپان هیواد اوس یون ډي سي ته ډېر فنډ ورکړی دی د مخدره موادو د مخنیوي په خاطر باندې.
او مې ستا چې نور ملکونه به هم بیا په دې کې رامخته شي او همکاري به وشي. ما دغه څو ورځې وړاندې یو راپور د ملګرو ملتونو ولیدو چې په هغوی کې بیا هم ذکر شوی چې نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې ته باید بیا هم اسلامي مر توجه وکړي او لاسمه توجه نه ده شوې. وخت چې دوی همکاري د سره نه کوي په دغې برخه کې، یا تاسو په خپل همکاري یا په خپل قوت باندې وکولی شئ چې کرکیله یا استعمال په افغانستان کې قاچاق په افغانستان کې صفر ته راښکته کړي، د دغسې راپورونو نشرول به په څه معنا دي؟ موږ د اوله سره سم ما درته وویل چې امیر وین شیخ صاحب داسې نه دي کړي چې یا د دې سره مشوره وکړي بیا کار شروع کړي بیا فیصله وکړي. موږ د خپل افغانستان د خپلو ولس د ضرر په خاطر باندې شروع کړې ده، نو اوس موږ د دې راپورو ته ګورو نه که دوی مثبت راپور نشري که منفي راپور نشري، خپل کار کوو کومک کوي که نه کوي، موږ دا کار کوو. او تر اوسه پورې الحمدلله موږ تر ډېر په سل کې 15 شپږ نوي فیصده چې د دې خبر ومنو، که نه موږ خو بیخي سل په سل کې یادوو. موږ مخته تللي یو، کار مو کړی دی. نو نور که دوی په دې کې مثبت راپور نشري که منفي، موږ هغه ته نه ګورو. صحیح ده مهین صاحب. لکه د تل په څېر که به یادونه وکړو، د افغان ولس په هره برخه کې قرباني ورکړې ده، که هغه په شل کلنه مبارزه کې وه، که هغه په نورو برخو کې ده، او که هغه اوس راشو د نشه یي توکو پر وړاندې په مبارزه کې ده، د ولس همکاري در سره څومره په دغې برخه کې او څومره د مثبته تمامه شوې ده چې د دغې کرکیلې مخه ونیسي؟ که د ولس همکاري نه وای کېدای سي موږ به د ډېرو ستونزو سره مخ شوي وای. الحمدلله موږ د ولس د همکاري سه سل په سل کې برخمن یو. یعنې موږ هغه ولایتونه لکه هلمند غوندې، لکه کندهار غوندې، فراه او جلال آباد چې دا یو غټ تعداد ده مودي مخدره تولیدول، هلته ډېر غټ کښت کې دی، په لکهاو لکهاو جریبه، په میلیونو میلیونو جریبه هلته مځکې کری په تاریاکو باندې کرل کېدلې. اوس تاسې ورسئ وګورئ، یو دانه به هم تاسې ونه وینئ په ټول هلمند کې، په ټول کندهار کې، په ټول فراه کې، په ټول جلال آباد کې. یعنې تاسې به ونه وینئ چې دلته پر یو دباندې یو غټ پټي باندې یا پر مځکه باندې تاریاک رسوي. نو دا خو د ولس همکاري ده. یعنې موږ سره الحمدلله ولس سل په سل کې همکار دی، موږ د دې سه شکریا ادا کوو. صحیح ده. دا خو هغه مسله وه چې د افغانستان د زراعت پورې تړلې وه، کرکیله وه. بله مسله په افغانستان کې د دغو نشه یي توکو د قاچاق یا د رواردولو د افغانستان ته، دا موضوع هم دا که هغې کې مشروبات دي، که په هغې کې مثلا ګولۍ دي، که په هغې کې مثلا همدغه چرسي نور شیان دي، دیو دوکانونه یا پیرو پلورې په افغانستان کې په تېر جمهوري نظام کې خو زیات وه. بیا د عمارت راتلو نه وروسته عمارت وویل چې دغه پیر او پلور په مطلق شکل په افغانستان کې بند شوی دی، خو اوس کله کله بیا هم دغه شایعات راپورته کیږي چې اوس هم دغسې دوکانونه پیدا کیږي یا په بازار کې پیدا کیږي. ستاسو تعقیب او پلان په دغې برخه کې څه دی؟ څومره تعقیب یاستئ؟ څومره په دغې برخه کې جدي یاستئ چې مخه ونیسئ؟ موږ په دې ارتباط ډېر زیات کار کړی دی او تر ډېره حد انشاءالله کامیاب وي. زه چې څومره معلومات لرم او موږ په مختلفو طریقو باندې موږ دلته کشفي ریاست لرو، هغه دوامداره د دې کشف کوي چې څوک دا کار کوي. موږ مختلف طریقو باندې معلومات کوو، حتی موږ سره خپله د معتادین تر ټولو ډېر کومک کوي، ځکه هغه تر دې نو دوی خو چې خرڅي پر معتادینو خرڅي، هغه معتادین موږ ته هر نفر جلا جلا راښيي چې په دغه ځای کې دغه ساقي دی، په دغه ځای کې دغه ساقي دی. موږ ته ډېر اسانه په لاس راځي، یعنی ډېر زحمت نه پسې کاږو، ځکه موږ معتادین په لاس کې لرو. معتادینو ته ټول ساقیه معلوم دي او هغه معتادین موږ سره همکاري کوي په دې ارتباط. نو الحمدلله موږ په ټول کابل کې په ولایتو کې اوس ساقیه نه لرو او ساقي خانې نشته او خرید و فروش نشته. که چیرې یو ځای یي موږ هغه پرېږدو نه، په هغه پسې زموږ تعقیب روان دی، خامخا به هغه نیول کېږي. ښه، یوه مسله بیا د دوی د راواردولو د افغانستان ته، د راوړلو د افغانستان ته بیا یو بله اندېښنه ده، له کومې خوا نه راځي افغانستان ته؟ ولې په ګمرکونو کې یا په هغو کې ور تعقیب د دې ونه کېږي او تر څومره جدي اسي په دې برخه کې؟ بعضې شیان چې رواردېږي، مثلا بعضې تیزابونه دي، بعضې ګولۍ دي، دا خلک خو نو تا تمامي افغانستان ډېرې اوږده اوږده سرحدونه لري، په قاچاقي ډول باندې، کله د یو پاکستان د لارې، کله د ایران د لارې، کله د نورو منځنۍ آسیا د هېوادو د لارې، داسې په یوه طریقه او بله طریقه باندې چې هغه هم نه وي په خبر کې، داسې د حکومتونو په دې خبر نه وي. خو زموږ غټ ولسونه په هلته پراته دي او د بله کولی شي چې قاچاق سره وکړي. خو الحمدلله موږ په دې کې هم ډېرې زیاتې لاسته راوړنې لرو. که تاسې ته موږ معلومات درکړو چې یوازې په بودله کې موږ څونه مواد نیسو، په شوراوه کې څونه نیسو، داسې راځه د ایران پر سرحدات باندې موږ څونه شان نیسو، یعنې دا که دا خوا سره ځي موږ یې نیسو،
که د دې خوا ساخوا ته اوړي موږ نیسو زموږ پر سرحدات باندې ټول ملي اردو کنډکان دي د هغو پوستې دي هغه منظم د دې د مخنیوي دپاره خپل حرکتونه کوي خپل کار کوي نیسي بیا موږ ته راتسلیموي. ښه بین صاحب یو مسله وه پخوا دغه شیان په ډېر عادي پلورنځیو کې لکه مثلا یو دکان سرغاړه کې به غرپۍ کې او په هغې کې به پیدا کېدل یا به په داسې ځای کې و لکه خوراک پروشي به او په هغې کې پیدا کېدل. تاسو هم د داسې حادثه سره مخ شوي یاستئ چې هغه داسې یو عادي دوکان واوسیږي یا د خوراکه شیانو پلورنځی واوسیږي تاسې هغې نه دا شیان کشف کوي او تر اول وار داسې عام وه چې بیخي خلکو داسې فکر نه کولی چې دا اوس حرام یا یو بند شی زه خرڅوم. هر دوکاندار کولی سو چې مخدره مواد خرڅ کړي خو چې کله موږ په دې باندې عملیات شروع کړله او ډېر خلک ونیوله اوس الحمدلله هغه سلسله دا څه کوي چې په پټو هم نه پیدا کېږي په ښکار هم نه پیدا کېږي د دې مخ ونیوسوه. نو موږ په دې باندې پوره اطمینان ورکولی سو ټول ولس ته چې موږ اوس په کابل کې نه په ښکارا نه په پټو داسې دوکان پیدا کولی سو چاغه دې مواد خرڅې کا یو څوک هم داسې پیدا بیا هم یو څوک پیدا سي. نو موږ ته دې معلومات راکړي موږ دغه د پاره فوراً آمدګي لرو هغه به نیسو د شریعت منګول ته بسپار. ښه چلند سره څه ډول کیږي؟ بیا موږ ته دې پاره مېرمن شیخ صاحب خپلې سزاګانې تعین کړې دي بیخي د یو ګرام څخه شروع بیا تر هر څو پورې چې موږ یو څوک ونیسو هغه دغه عمل کوي هغه په محکمه کې سزا تعین ده معلومه ده بس مطابق دغه سزا ورته جزا ورکول کیږي. څومره پرسونل ورته موظف کړی دی دغه برخې د تعقیب لپاره او په ټوله کې د کارکېلې د مخنیوي لپاره ځانګړي ځواکونه ورته چې لري مشخص کسانو ته لري؟ موږ اول خو د وزارت داخلي ټول پرسونل څونه پولیس چې دی په ولسوالۍ کې چې قمندانان دي او په ولایتو کې موږ قطعات دي د وزارت داخلي دا هم سره په دې مخنیوي کې همکار دي او موږ په خپل د مخدره موادو د مخنیوي معینات په هر ولایت کې مدیریت لري چې هر مدیریت په هر ولسوالۍ کې بیا خپل کشپې پلس لري او په هر مدیریت کې تقریبا مسلسل یو نیم سل تر 200 پورې هلته موږ پلس لرو او د دې سره په څنګ کې موږ یو ډېر منظمه قطعه لرو چې هغه تقریبا 800-800 کسان په قطعه کې ځای پر ځای دي چې لاس مو پر ځای دي. بیا دا مو پر ځای موږ په ولایتو کې تقسیمو چې هلته د دې خدچای چې دلته به څوک کارکېله کوي نو هغه موږ په دې افغانستان کې په ولایتو کې تقسیم کړي دي الحمدلله دا ډېر ښه نتیجه ورکړې ده. موږ دا کتابې په ټول افغانستان کې په الحال هم اوس عملیات کې ګوري چې کوم ځای کې څوک قاچاقبر دی یا چا تاریخ کړی دی یا شیشه جوړی ده د شیشه کارخانه په بعضې لرو غرو کې په بایساو کې دي هلته مو پسې ځو په غرو کې هم د دې مخه نیسو. صحیح ده. وروستۍ پوښتنه کوو بیا خپرونه راټولوو د درملنې په برخه کې د نشه یي توکو د اخته کسانو څومره پرمختګ شوی دی اوسه پورې د شفاخانو سره څومره په اړیکه کې یاستئ څومره کسان په دې وروستیو کې نیول شوي دي چې تاسو هغوی ته سپارلی یي او اوس هم ستاسو دغه څار او جریان لري چې په بازار کې کسان ویني بیا تسلیم کوي شفاخانو ته؟ موږ خو تاسې ته معلومه چې د افغانستان کې د معتادین د ملي متحد د راپور په اساس 3.5 میلیونه کسان خو موږ چې کله رالو ومې کتي وضعیت چې ډېر په بد حالات کې دا خلک زندګي ژوند کوي او دا لا څه کوي چې د دې ژوند خراب و د ټول کابل و د ټولو ښارو ژوند دی نور خراب کړی و غلاوې بدرنګه کړی هم ډېر بد حالات و خو کله چې اسلامي امارت د پاروم قصد وکړي چې دا به راټولو نو د دې پارمو غټ غټ مراکز فعال کړله هغه شپخانو کې چې مخکې دی راټولېدل هغه ډېر ظرفیت یې کم و هغه تعداد په ټول افغانستان کې 3000 معتادین ځایولی سو خو موږ په یوه کابل کې 10000 معتادین 15000 معتادین درلوده. نو بیا موږ غټ غټ مرکزونه ورته جوړ کړل لکه د کمپي اغوش کمپي امید همداسې په نورو ولایتو کې هم په دغسې طریقه باندې کمپونه ورته جوړ کړل چې په هغه کې بیا د مشترکو وزارتو ټیمونه هلته کار کوي زموږ د سرپرستۍ لاندې. نو په دې کې الحمدلله موږ وتوانېدو چې د ټول افغانستان معتادین راټول کړو. اوس که تاسې وګورئ په کابل کې چې ډېر کوشش مو کوي یو دانه معتاد به پیدا نه کړي چې دلته معتاد دی پاتې دی او دا تداوی ته نه دی بوسه وخت هم د خبرونه کم دی فقط که دغه هم راته وایي چې د ښځینه او برخه هم وپ کې ځانګړې او هغوی دپاره هم ځانګړی ځای مشخص کړی دی ورته هغه مخنۍ شپخانې چې مخکې هم د سیتامې مربوط وي هغه یوه شپخانه تقریبا 300 بستره ده هغه شپخانه موږ خاص ورته خاص کړې ده
دغه زنانه مریضان هلته انتقالوو د هغو تداوي کېږي. په نورو ولایتو کې هم د هغو دپاره ځای لرو. صحیح ده، کور ودان ډېره زیاته مننه چې مدکې دپاره وخت راکړې. درنو لیدونکو، له تاسو هم نړۍ مننه چې خپرونه مو تر پایه وکتله. تر بیا هم په لوی رب سپارم، پاک الله مو شي. خدایه تل لري په عمل دا جنت افغانستان، پر نړۍ غوړو سر لوړی او اوچت افغانستان.